الباري ورور پوښتنه کوي د قرآن کریم په پای کې چې کومه دعا ده که یو کس دغه دعا ووایي او نور کسان هم ناست وي د دغو ناستو کسانو لپاره بهتره دا ده چې د دعا کولو پر وخت لاسونه پورته کړي او که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم حامدا ومصلیا. محترمه زه په یو خبره دې لږ پوه کومه بهرحال به باندې خدای د دې څه به نوره ماخذ وکړي ډېر. په 355 صفحه کې د اول د مختار کې وایي د دعا مستحب دا دی چې لاس سره پورته شي. د دعا مستحب دا دی چې لاس سره پورته شي. زه اوس تا ته وایم په هره دعا کې ته لاس پورته کړه، مسجد چې ځې دا نه وایي چې الله مفتح لي ابواب رحمتک دلته لاسونه پورته کړه. او دغه رقم د مسجد چې راوځي په یو روایت کې خو علامه ناصر لکه من په بل روایت کې الله مفتح لي ابواب فضلک وایي. نو په دې ځای کې ته بل الله مفتح لي ابواب رحمتک چې ور داخلي دا خو چې راوځي بیا الله مفتح لي ابواب فضلک وایي. نو ته بیا ته لاس پورته کړه یا ورې دې دا ځای کوي د چټي چې شړې راوځي یو روایت کې راځي چې غفرانه کوي، یعنی خدای اساسه سوال کوم د غفران خو دعا ده، لیکن لاس دې پورته کړی سړی چې دغه رقم اوس ورځي و مټټي تعالی امین اعوذ بک من الخبث والخبائث خدای پناه غواړم پتا سره دا مې قسم دعا د لاس پورته کړی. نو ګوره داسې نه د دوار ځای لاس نه پورته کېږي. ظاهري خو اوس په دا زموږ ټول یو 115 صفحه دوم ټوک فیض الباري لیکلی چې د اذان په دعا کې سړی لاس نه پورته کوي، لیکن خو قاعده یې چا نه ده ویلې. احسن الفتاوا امداد ډېر راغږېدل خو قاعده یې نه ده ویلې. شیخ الاسلام هغه په درس ترمذي کې د ترمذي په کتاب الطهارت په د اول سر کې بس دی دلته توري وایي هر هغه دعا چې تر خاص وخت پورې موقته وي بل وخت نه کېږي په هغه وخت کې کېږي، نو هغه بس دغه دعا دپاره لاس نه پورته کېږي. نو د اذان دعا خو یوازې د اذان سره متصله ده بل وخت نه ده، نو لاس نه پورته کېږي. نو دغه رقم راولاړ کس ولا دغه دعا د ختم چې تا کړې ده دا خو د مثلا ماجد ته زه داخلېږم دا خو د ماجد چې الله مفتح لي ابواب رحمتک خاص وخت دعا ده، نو لاس نه پورته کېږي. دا خو په کور کې چې ناست داسې سړی نه وایي چې اللهم افتح لي ابواب رحمتک په دغه نیت چې مسجد ته ځم، دغسې کې سړی وایي خو دا دعا ده پروا نه کوي. او دغه رقم نو که دغه د ختم دعا خو بل وخت سړی نه وایي چې ختم د قرآن وایي په دغه وخت کې متصله کوي، نو چې خاص وخت یې معلوم شو د هغې دعا لپاره لاس پورته کول مستحب نه دي. والله سبحانه اعلم. ډېره مننه.